بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې کړی تر دې دمه بیا هم روغ جوړ خوشاله د خبرونې سره اوسې قدر من لیدونکو همدا غړي تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو د خبرونې نننې موضوع مو تاسو قدر من لیدونکو به ورسره آشنا استئ په کریسمس باندې خبرې کوو. دا چې په ټولنیزو شبکو کې دغه ټکي ښکته پورته کیږي او زمون ډیره مسلمانان لدی سره مخامخ کیږي، یو خو زمون استاد په هیواد کې نه لرو خو په نورو هیوادونو کې چې زمون استاد مسلمانان ژوند کوي هغه ته په دغه ورځو شپو کې څه پکار دي. په دې خبرې کې چې خپل کریسمس څه ته وي، همدارنګه د دغه خلکو عقیده په دې اړه څه ده او په دې اړه باید زمون د مسلمانانو عقیده څه وي، او هغه ورونه چې په هغه ساحو کې اوسیږي په هغه ځایونو کې اوسیږي چې هماغه خلک چې نن کریسمس لمانځي دوی سره اختر لمانځي، نن دوی په څه مکلف دي؟ آیا دوی په بدل کې ورسره دغه اختر د دوی سره د عیسویانو سره ولمانځي که نه؟ د دې او د نورو پوښتنو د ځواب ویلو لپاره سره خوشبختانه په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباري مدني صاحب راسره دی. کور دې ودان وي چې له ځانه سره لرو. تاسو د نن لیدونکي هم کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. مدني صاحب ښه راغلاست، ستړي مو شیر کله راشئ. الله مو خوشحالی نصیب کا، قدرمن سیرت سے پا تاستو تخنیکی همکاران تخپل قدرمن درنو لیدون کو مسلمانان تا دهواد دنن و بحر. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب نن پا کرسمس باندی خبری کو ستا ویدی شرط لمخی زمان پالیسیم دادا چکم موضوع داغوی غیبان باید بحث وشی. بله الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ محمد المصطفی وعلى آله وأصحابه هم نجوم الهدى في القدس والعلا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله نبي الكريم. أما بعد، دا جد مياشتاو دا میلادی کال لومړی ورځ ته څو ورځې پاتې دي. کریسمس د کومه اصطلاح چې دوی ورته کاروي نو د دې پښتو فارسي ترجمه دا ده روز عیسی مسیح. بلې، د عیسی علیه السلام د تولد او د ولادت ورځ چې دا کوم مونږ د پیړۍ کوم کال چې شمارو 2021 دا به ختمیږي او 2022 میلادي به شروع کیږي. نو د عیسی علیه السلام دنیا ته د راتلو، د عیسی علیه السلام د ولادت جشن ورځ، د دې ورځې لمانځل دې ته د کریسمس اصطلاح کارول کیږي چې دا اصطلاح ډیر وروستو د حتی داسې به ووایاست چې د عیسویت دین د منسوخیت د اعلان نه وروستو هم دا نه و. په دې نوم چا لمانځنه نه کوله. یا به دا وایو چې عیسی علیه السلام د تولد نه 1571 کاله تیر شوي وو، یعنی داسې چې د عیسی علیه السلام رسالت او نبوت سلسله دا 1571 کاله وچلېدله چې دې دین ته حق دینو آسماني دینو د ده پیروي کول هغه د نجات وسیله وه، فلاح و سعادت و کامیابي وه، ځکه آسماني دینو. کله چې 1571 کال ورباندې تیرېدل نو بیا زموږ ښکلی محبوب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دنیا ته راغی. څلوېښت کاله بیا وروستو چې کله د بعثت لمر پې وځلېده او طلوع وشوه د دې لمر، نو د عیسی علیه السلام دین په فروعیاتو کې بیا منسوخ شو. په اصولو کې ټول د توحید آواز دی چې عیسی علیه السلام د لا اله الا الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم. بیا هم د کریسمس یا د دې لمانځلو په نوم باندې څه نو
ورستو کله چې د عیسویت صلیب په بیت المقدس کې مات شو د عمری نظام او د فاروقی فوجونو لخوانه او د دوی د پلیتو قدمونو نه د بیت المقدس ازادي هم اعلان شوه، بیا هم د دغه ورځې لمانځل نو کله چې د صلاح الدین ایوبی د فوزونو لخوانه یعنی اسلامی قوتونو د دوهم ځل دپاره د بیت المقدس حریت او ازادي اعلان کړه، نو له هغې نه وروسته بیا عیسویانو نور په دنیا کې ځای نه درلوده، متفرق شول او داسې یو سیاسي موجودیت یا حکومت نو. نو بیا پاپان چې د دوی و یا د دوی هغه علما چې کوم و نو هغوی کیناستل دې دپاره چې د عیسی علیه السلام دین یا د هغه منحرف البته لاس وهل شوی دین چې دوی په خپل زړه او فکر جوړ کړی و هغه مکملا د نړۍ د مخ نه محو نه شي، نو په خپل کلیساو او ځینې ځایونو کې په دې نوم باندې دا شروع کړه. کله چې د امریکا براعظم یا وچا هغه د شپږ سوه د پنځه سوه څو کالونه مخکې چې دا کشف شو، نو دلته بیا جوش پیدا کړ او د دې خروش و جوش و دا دبدبې بیا شروع شولې. هلته عیسویانو کار وکړ یا هغه عیسویان چې د نور ځایونو نه انتقال شوي و امریکا آباده کړې وه، نو د هغې وخت نه بیا کرسمس شروع دی. کرسمس والا ته راځو، دوی بیا عقیده څه ده؟ او دا زمونږ اهمه موضوع ده چې په دې دوه بعدونو باندې موږ انشاءالله بحث کوو. امید مو دا ده چې زمونږ قدرمند مسلمانان وروڼه خویندې راسره د زړه په غوږونو واوري. عیسی علیه السلام بې د دې نه چې الله پاک جل جلاله کوم عادت چې په نړۍ کې د بشر د راتلو وضع کړی دی چې هغه ازدواج دی یا نکاح ده، د هغې نه غیر خلاف د عادت یا موږ چې ورته کوم اصطلاح کارو خارق العادت، د عادت څه معنی؟ د الله پاک عادت دا د قدرمن سیره صاحب چې په ژمي کې ونې وچیږي میوه نه کوي او په پسرلي کې دا پاڼې کوي پوړي کې میوه نیسي، دا د الله عادت دی. اوس الله پاک په ژمي کې د یوې نه میوې نه د ونې نه میوه پیدا کړي، په ترق ژمي کې ونه شنه شي او ښایسته انګور او مڼې او دا شي، دا الله کولی شي، دې ته بیا خارق العادت و، یعنی د الله د خپل عادت خلاف وکړه. عادت خو هغه نو دا بیا یا انبیاو ته معجزتن وي او اولیاو ته کرامتن وي. نو د دوی عقیده دا ده فاسده غلطه چې عیسی علیه السلام په اړه باندې دوی مختلف عقیدې لري. مشهوره د کاتولیکانو اوس د بایبل په استناد چې کومه د دوی عقیده ده، دوی کله تاسو بایبل راواخلئ مخې ته کېدئ، ځکه په هر ژبه ترجمه دی، دا عام دا نه وایم چې خلک د بایبل وایي، علما چې په دې کې کله تحقیق کوي نو د بایبل یو ورقه د بل ورقې سره تناقض دی، یو باب او جزء د بل جز سره په تناقض او تضاد کې واقع دی. ځینې دوی د تثلیث عقیده لري، د تثلیث عقیده بیا په تثلیث کې خپله دوی یو معما شکل بحث لري. تثلیث دا معنی چې یو مسیح دی، یو مریم دی، یو الله، یعنی درې خدایان دی. قرآن کریم د دې عقیدې تردید کړی چې ولا تقولوا ثلاثه، د تثلیث عقیده باطله ده او عقلا منطقا د برهان تمانو کوم چې زمونږ د عقایدو بحث دی د دې له نظرم دا باطل عقیده ده. یعنی مشخصا یو مسیح کاتولیک نه تاسو پوښتنه وکړی شئ چې د عیسی علیه السلام په هکله مشخص تاسو عقیده څه شی ده، دوی داسې پکې متردد نظر ورکوي چې یو عام مسلمان یا یو عام انسان یو خالی ذهن شاګرد هغه ته نه فهم نشي اخیستلی، څه چې نشي برداشت کولی. عیسی علیه السلام د الله زوی دی، دوی نه دا پوښتنه وکړي، دوی وایي چې عیسی ابن الله دی. ښه، نو تاسو به د ابن ترجمه وکړئ چې مخکې دن چې زه به دوی رد وکړم، باید دوی عقیده تشریح کړي. دوی وایي چې عیسی علیه السلام مثلا د الله زوی دی، یوه دا عقیده ده. نعوذ بالله، ټول دا زمونږ لیدونکي دي، موږ سره دا کلمه تکراري چې نعوذ بالله، الله دې موږ د دې عقیدې نه وساتي.
کله وی چې عیسی علی السلام چې د مریم د جبرائیل امین سره اړیکې پیدا شوې دي فارسلنا الیها روحنا فتمثل لها بشرا سویا، نو عیسی علی السلام چې دا د مسیح زوی دی، دا د جبرائیل علی السلام، عیسی مسیح د جبرائیل علی السلام زوی دی. کله دا نسبت کوي، دغه دواړه نسبتونه د دوی عقیده ده، او په دې کې بیا په خپله د دوی منځ کې بیا ډلې مختلفې دي چې کله ابن الله شي، نو ابن الله په بیا دوی ځینې دا عقیده لري چې عیسی علیه السلام داسې یو شخص پیدا کړ الله چې د دې مخ د ځمکې پر مخ چې څومره ګناهونه کیږي دا ټول معاف دي، دا ټول په عیسی علیه السلام باندې واچول شو. تر قیامت پورې چې څومره عیسویان یا پیروان د دې دین ګناه کوي دوی نه ګناهګار کیږي، دوی دا ګناه ټوله په عیسی علیه السلام باندې اچول شوه. نو عیسی علیه السلام چې دا ګناهونه ښه ډک شو، یعنی د خپل قوم دپاره ځان فدا کا، نو بیا مستحق د دې شو چې دا په دار کړی شي. نو هماغه و چې صلیب شو، صلیبیان چې دوی اصلا دا عقیده ده، نو هغه هم په دار کړی شو. دومره قمقل عقیده به تا په تاریخ کې نه وي لیدلې چې کله نعوذ بالله د الله زوی شي ابن لجنس د اب نبی الله باندې الحی القیوم ذات مرگ نرازی لا یموت، نو بیا په ده باندې څنګه مرگ راغی؟ نو د دوی عقیده باطله د عیسی علیه السلام په حق باندې داد دا عقیده د دوی په دې بایبل کې ذکر ده په مختلف بابونو کې. خو د الله پاک جلت عظمته امتحان هم دا دی چې دوی فی طغیانهم یعمهون پاتې شوي دي. الله پاک عیسی علیه السلام په حق ته چې کوم د مسلمانانو عقیده ده چې بل سوال کې به انشاءالله باندې بحث کوو، هغه ده. بل د دوی عقیده دا ده چې عیسی علیه السلام اجزا هغه په انسان کې داخل شي نو هغه د جهنم د اور نه هغه خلاص دی. نو بنان دوی په دغه ورځو کې کلیسا کې د وینې په شکل یو شربت هم لري، او د غوښې د ماهی د غوښې د کباب په شان باندې کبابونه هم لري. کله چې دوی کلیساو ته ورشي نو هلته چې هغه پاپ یا دوی مشر هغه چې ورته هر څه وایي، ځکه اوس دوی اصلي مرکز واتیکان ښار دی یونان کې، نو بیا هلته دوی چې کله هغه با مباحث واوري نو بیا د نه خبرو کولو په صورت کې د ګونګۍ ژبه باندې، ځکه د مریم علیه السلام پېښې کوي چا وروسته بیا دې ته وایي چې هغه د نه خبرو کولو یو الله پاک ورته حکم کړی و، نو هغې نه راوځي بیا د هغه شربت نه چې د عیسی علیه السلام د وینې په نوم یې خرڅوي، او هغې غوښې نه چې د عیسی علیه السلام د غوښې په نوم دی، قرباني غوښه ده، د هغې شربت نه اوس کې بیا غوښه هم ورسره لخوري، بیا دا یو ګوته همدې خوله کې ایښي لا تکلم په شکل خبرې به نه کوي، دا به کلیساو نه وځي څو دقیقې بیا چپې سکوت وي. نو هلته په ځینو کلیساو کې چې هغه ممکن د مشرانو پورې مختص وي د بعضو دپاره یو د چابي یا د کلي په شکل باندې یو فلزم ورکول کیږي چې د دوی په فاسد او باطل عقیده باندې دا د جنت کلي ده، نو جنت کلي تا سره شوه، د عیسی علیه السلام وینه او غوښه ستا په اجزاو کې راغله، نو په جهنم باندې ستا بدن حرام شو، نعوذ بالله من هذه العقائد الفاسده. مننه شیخ صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. کله چې یو انسان باندې غسل اوري که نه دوی بیا کېږي بیا زه اوس ناوخته ده مخکې واچي چې ماسپښین کې زه ماسپښین مانځه کې ده، آیا دا غسل څومره جرم لري چې موږ یې نه کوو؟ یا ټیم کې بس یا مازدیګر کې که مازدیګر هم وکړو که ماښام هم وکړو؟ یوه پوښتنه مې دا ده، دویمه پوښتنه مې دا ده چې موږ څلور ماشومان اړیکه دې پرې شوه، خو وریې ستاسو پوښتنه موږ واخیسته پراونه ګوره شیخ صاحب، دې اړه معلومات درکړه. شیخ صاحب راځو، د دوی په اړه زموږ عقیده بیا څه وایي؟ د دوی د عقیدې دغه خبره به اخري تعلیق به موږ وکړو. قدرمن سیره صاحب، فریبکاري، چل، دروغ، دا د دې نصرانیت او د یهودیت بنسټ جوړوي د دوی په وخت کې، ځکه دوی خو یو دا خیانت وکړه د خپل پیغمبر سره، دین ورته تحریف کړ، لاس پکې وو، هر څه چې زړه غوښته هغه پکې د خپل طرف نه ولیکل، او مختلف اناجیل جوړ کړی، انجیل څلور انجیلونه وځي دوی مشهور دي، بیا هغه ټولې مجموعې ته بایبل جوړ کړی، خرافاتونه ډک.
د اصل د شوی دی چې د دوی دا مشران چې دي چې دوی یو آزاد بحث ته نه حاضرېږي، مثلا چې مونږ د شمشاد د دې درسونه کوو، نو کچیرته مونږ ته د اسلام په اړه د بحث چیلنج راکړی شي، مونږ بحث ته حاضر یو. دوی خلکو سره خبره کولی شي خو د اسلام د متخصصینو خبره نه کوي، ځکه دوی پوهیږي مشران نه حاضرېږي. نو دوی داسې کمال کړی و چې یو ډېره لویه مجموعه دوی جوړه کړې وه. دا توتی نه دی، دا توتی خو ځکه اکثره اطرافونو کې خلک خبر راوستل شي خبرې کوي مینا، نو داسې کار یې کړی و چې دا توتی ته به د غوږ کې دلته به دانه واچوله، توتی به یې راخوشي کوه، دا غوږ به یې نوې دانه خوړه، دی بلد که دی باندې تیرلینګ وکړه، د دوی پاپ مشر په خپل منځ کې خبره وکړه چې یو لویه مجموعه کې به چې کله زه بیان ته ودرېدم تاسې به دا توتی راخوشي کوي د یو کړکۍ نه، نو دا خواسې بلد دی راځي دلته کښېني او غوږ کې مې ټونګي وایي، نو بیا ما نور پرې زه خپل کار کوم. نو بس چې کله به دی بیان ته ودرېده نو بیا به دا توتی د کړکۍ نه خو لوی حالو، دا به راغی دلته به کښېناسته و هلته به بیا به دوی ته ویل تاسو چپ شئ، دا مو پیژند، دا الله پاک یو ملایکه د مرغۍ په شکل رالیږلی ما ته اوس دا بیان راوړ چې د عیسی علیه السلام دین کې دا نوی تحول راغی. نو خلک به ورته چکچک او شپلاکونه ویل چې دا خو لوی کمال دی. بیا به هغه خاص کم کس و هغه به راغی، توتی به یې لرې کړ دې ځنه به لاړ بل مجلس کې بیا راغی توتیان. نو دوی په توتیانو باندې دین جوړ کړی دی، بلې د توتی د دانې خوړلو نه دوی د وحي، نو دومره خرافات. هغه افغانانو نه زمونږ ګیله ده، کېدای شي افغانان به اصیل نه وي چې څوک یې عیسویت ته اوښتي وي، ځینې په بهر ملکونو کې داسې اوازې دي، خو زه په دې متعقین نه یم چې افغانان به دومره سست وي، که وینم نو هغه به افغان نه وي. هغوی دې دوی دا خرافات وګوري، مطالعه دې وکړي چا په ذهن کې ګرځي چې دا عیسویت به اوس حق پاتې وي که نه، دقیق مطالعه دې وکړي چې دا د توتی د دانې د خوړلو نه جوړ شوی یو عقیده ده، دین ورته نشي ویلی، یو فکریه ده، یو غلطه ایډیا ده، غلطه نظریه ده. اوس راځو چې موږ مسلمانان د عیسی علیه السلام د کرسمس د پیدایش په حق لڅه عقیده تفصیل تر راځو خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. موږ د خپل رساله زما پلار په کورونا باندې وفات شو. اورم لک په زوره خبرې وکړي چې غږ مو صحیح شي. زما پلار چې کله په کورونا باندې وفات شو، کورونا باندې وفات شو کله چې ښه او کله چې دته غسل ورکړه پس له غسله د ده په ږیره باندې د الله نوم ولیکل شو، د ده ږیره چې ورته کسپیله وه او دا د الله نوم په ژېړ رنګ ولیکل شو. نو خلک په دې اړه باندې ډېرې خبرې کوي، د ده د مولوي صاحب وویل چې دا ستا لري که نه، او دومره پوښتنه مې دا ده د اشراق مونږ ډېر ثواب لري او که د تخت مونږ ډېر ثواب لري. سمه ده، خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. شیخ صاحب راځو تفصیل ته، زموږ عقیدې ته راځو. بیا هم غوښتنه مو دا ده چې د فتنو دور دی، ټول مسلمانانو نه په بهر کې دلته وي چې ډېر په خپل دین باندې کلک اوسیږي، ځکه د موږ عقیده به دا وي او دا د قرآن نه موږ ته ثابت. مریم علیه السلام په معنا د خادم، مخلصه خادمه، دا پاک دامنه بیبی ده، دا عمران د خاندان نه ده، چې دا صورت کم د ده د آل په نوم دی، سورې آل عمران حمنه حمنته چې کوم دا د دوی مور مبارکه ده. مریم بیبی په خپله الله پاک جل تعظمته چې په خپل قدرت سره د مور و پلار په دعا سره دوی ته ورکړه، نو دا د بیت المقدس خادمه پاتې شوه. نو په اخت هارون باندې مشهوره شوه چې دا ډیره بزرګواره وه، تقوا داره وه. الله پاک د دې پاک دامنې عفیفې محسنې مریم علیه السلام نه خارق العادت، د عادت خلاف عیسی علیه السلام دنیا ته راوست. سوره مریم مونږ د دې په نوم باندې یو سورت هم لرو، دا د اسلام حقانیت ثابتوي. مونږ د ټولو انبیاء علیهم السلام احترام د تلک الرسول فضلنا بعضهم على بعض، دا زمونږ عقیده ده الحمدلله و ثم الحمدلله. نو مریم علیه السلام چې کله د بلوغ سن ته ورسېدله، یو ورځ د ورځو نه د خپل ځان د صفاحې دپاره حمام ته لاړ، او هلته یې پرده ونیوله. نو هغې وخت کې هغه دنیا هم دومره
مخته تلی و چې تشنابونو سیستم دا وسه پورې لا دا کارونه په طرفونو کې چې پرده به وغه پر دې شاته به وصل کاو. قرآن د دې صراحت کې وذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اهلها مکانا شرقیا فاتخذت من دونهم حجابا فارسلنا الیها روحنا فتمثل لها بشرا سویا قالت اني اعوذ بالرحمن منك ان كنت تقيا ان قال انما انا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا قالت انا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم اكو بغيا. خلاصه دا مریم د خپل کورنۍ نه شرط طرف ته او تشناب زیوال تلاړه. کله چې ځان نه جامې لري کړې غسل کو, کله چې غسل وک ځان صفا ک بیرته جامې چې واغوستل چې ګوري او ځوان ولاړ دی. نو د اور دا ورته وی چې ان اعوذ بالرحمن منك ان كنت تقيا ذا الله ته پناه وړم ته دلته سکه څوک دلته په دې زما طرف کې ولاړې. دی وی چې انما انا رسول ربك ذا الله را لګلم جبرائیل امین لیاهب لکی غلاما زکیا چې د الله په حکم تا ته یو اولاد درو بخم. نو مریم بیبی وی چې انا یکون لی غلاما ما ته څنګه الله اولاد را کوي, ځکه اصول خدا دی عادت د الله داد چې ولما کو لم یمسسنی بشر ما خو وسه پورې د بشر سره اړیکې جنسی اړیکې نه دی قائم کړی او په نکاح صحیح سره ولما کو بغین او بلارم نه. جبرائیل علیہ السلام ورته وی چې قال کذالک فیصله خوم دغه لګته چې وای خو دا ځل الله پاک واړی چې د عادت خلاف تا ته اولاد درکی بعد د الله فیصله شو. جبرائیل علیہ السلام لاړ, نو مریم بیبی خو صفائی تیار کړو. نو د جلالین او د اکثر مفسرین دا تفسیر کې وای چې ډیر زر یعنی په څو نه وخت کې یو ساعت دا کم شپیته دقیقې دانه یو لحظه کې حمل هلته تصویر د عیسی علیه السلام د مریم په پوست کې او د ولادت کې ټول نیمه ورځ نم کم مصرف شوی دی. بله, کله چې دا خبر وشو جبرائیل علیه السلام لاړ چې الله خو ماته اوس دا بشارت او زیری راک, اوس هلته مشهورم په ولی الله سره ده. نو فاجاه المخادو دې ته د اولاد درس راغ درد راغی فورا د اولاد درد احساس. نو د خپل کری نه وته چې یا لیتنی مت کاشکې مړه وای, کنت نسیا منسیا زه نسیا منسیا چې بیخي زما قصې چانه کولې, ځکه اوس خو زه په خپل کلی کې په وخت هارون مشهور یم چې هارون په نوم باندې څوک تیر سره ډېر تقوادار. نو جبرائیل علیه السلام ورته بیا آواز وکړ چې ولا تخافي ولا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. دغه لختی سره تناسته خپل کل نه راوته او د خرما وچ ډټ چي ده جدي میاشت دا ژمه کې خرما نه کنه. بله, نو دغه ویاله کې وبدي دینه وبوسکا وهو زیله کې بجز نخله تساقط عليك رطبا جنيا. نو د شاخچې ته لګ شور ورکا لګ حرکت پکار ده کنه پښتونوي حرکت برکت. نو تساقط عليك رطبا جنيا په پوخ او یخ ژمه کې طبعا متازه خرما راوغورځي. بیر تر اگرزو مکسرا پات شي. نو چې کله دا شخچو خوره ولا د غنی د خرما تازه خرما را دام د عادت خلاف د عادت خلاف الته هغه ویاله کې چې کله کلم پکې وبنه ویتلې په تلی ویالو کې بیا وبرز بیا وبرغ لږه ځنه خسته وبوس کله برابر تومړې چې موږ ورته بجیم کې دا ګرمې وبو او خوګه خرمې وخړه. نو عیسی علیه السلام دنیا ته راغی, دا اوس حیران اوس جاړي خفه ده. نو جبرائیل علیه السلام ورته وی چې ته به قوم ته ورشي. فاتت به قومها تحمله, قوم ته را روان غی کې نیول د عیسی علیه السلام. قال یا مریم انا لکی هذا قجیت شیئا فریا. اورته چې مریم دا د کوم ځای کې دا معصوم تا خو د بزرګۍ دا داوا کوله. یا اخت هارون ما کان ابو کې مرا سو نو ما کانت امو کې بغیا, ستا پلار خو بد سړی نو, ځکه دا د پلار او د مور بدیا په اولاد کې ښکار کیږي. ستا خو پلار هم خسړی تیر شوی دی او ستا مور خو بیخي مشهوره تقوادار ښځه وه. دا څه کسی د هاهو شروع شو کنه بیا چې خو خلک لږ خراب کار ته نه وشي خلکو په نظر.
دا څنګه چل شو؟ بس او هو بس ڈنڈورے شروع شو، پروپاگنڈے شروع شو، تبلیغات فاشارت لئی مریم علیہ السلام خبر نہ کی معشوم گئی کہ فاشارت لئی معشوم تے اشارہ اکڑا خبر دس رکھا ہوئی دیو ایچ قالو کیف نکلم من کان فی المہد صبیا دا اس لا بلا خبر پہ کرا ہوا تھا چیز مونگ سنگا آگا چا سر خبری ہوگی چا آگا لاموسا پورے معشوم دے دیا یو دنی میں ورازی دے یو سات تے بس مریم چپ والا آڑا تھا واقعا دا پا اولیاء و بان پکو خلق بان امتحانات کی خلق بس دیر زر تبلیغات چرو کئی خلق بید احتیاطو کی طول آقب سنجی طول آگا چار طرف سرور کنج دا خبرو بید و سنجی ولشی نو دیو ایچی دی خبر نشکر دیور دمدسی والا آڑا یو زل اللہ پاک جلت عظمته عیسیٰ علیہ السلام تا دا خبر و قول و قدرت و توانائی ورکڑی دوی قال انی عبداللہ آتانی الکتاب زخو عبداللہ ایم دا اللہ بندے مخکن عیسیٰ علیہ السلام اعلان کرے دا عبداللہ دا تک قرآن کی سوک نشی تغییر والے چی او نقطہ دا قرآن کی تغییر نرازی یا ٹکی کے نو دا سوک تغییر والے چی چاہو انی عبداللہ عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بندہ دے دا پخپل عیسیٰ علیہ السلام اعلان کرے آتانی الکتاب ماتے تا انجیل وقت وعدہ کرے چی انجیل با ماتا را کئی مخکن معشوم دیلا بیا عرص توئی چی خوب چیز دا اللہ بندے ماتا اللہ پاک کتاب را کرے او ماتے ور سرد المانز او دا زکاة حکم کرے سمدستی دستی و برم بی والدتی او بلے دارتی چی مور کے سر میں نیکی کو مزب دا مور دیر خدمت کم زکا و والدین اونو المور و پلا صرف دا دخو یوازی مور و برم بی والدتی ولم یجعلنی جبارن شقیہ او زه جبارم نه ما متکبرم نه بدبخ نه ام تاسو کوم نظریه کې شقاوت زما سره نشته زه سعادت کې والسلام علی سلام دی پما باندې یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا لکه موږ وسوي کنه عیسی علیه السلام عیسی علیه السلام دای خپل دعا کړي چې والسلام علی پما دې سلام یوم ولید چې کوم زه په ورځ باندې پیدا شوم کوم ورځ وفات کیږم او یو بل بیا کوم ورځ بیا را پاتېږم یوم یو بعثو حیا الله سوی جلت عظمته ذلک عیسی ابن مریم قول الحق الذي فيه يمترون دقه چې ما درته الله وی قصه وکړه عیسی علیه السلام حقیقتا دقه سی تولد شوی دی دغه عقیده شو نو خلاصه عیسی علیه السلام د الله بنده دی د مریم علیه السلام زوی دی لار نه لري الله په خپل قدرت کامله باندې پیدا کړی فعلاً بخشتا کنا دا فعلاً پا چلورم اسمان کے دے تا درم اسمان پا نشپا و راز دا عمر تیری گی عیسیٰ علیہ السلام پا دری دیش کالا نئی چی یو ډیر عجیب او تفصیلی واقعی دا چی غوی دا مرگ تابعی کردی وا دا عیسیٰ علیہ السلام دا شہادت عیسیٰ علیہ السلام بل رفع اللہ علی اللہ پاس مقامون ترس والے دے چلورم اسمان کے دے خوارمان او امید عیسیٰ علیہ السلام چدے ټول عیسویانو ته زموږ دا خبره ده چې بیا په ورته په هر عجبه ترجمه شي عیسی علیه السلام دا الله نه غوښتنه کړې هر پیغمبر مستجاب دعا ده عیسی علیه السلام دا دعا کړې چې یا الله یا رب یا ذل جلال والاکرام ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی جوړ کا ځکه د نبی علیه السلام شان ډیر لوړ دی سبحان الله نو بیا الله پاک دا دعا قبل کړې ده نو بیا به عیسی علیہ السلام د قیامت چې کله نږدې وي نو د دمشق سوریا په جامع مسجد کې د منارې شرقي په طرف کې د سهار د لمانځه په وخت کې دنیا ته راښکته کیږي انسان دی بشر دی او د پیغمبر په حیث نه بلکې د امتی په حیث د رسول علیہ السلام د امتی په حیث برازي او قرآن به په دنیا کې عملی کوي دا زمونږ عقیده نو کڅوګ ژوند دی ور سره دیدار به وکي او کڅوګ وفات او په اخرت کې د دیدار په امید مننه شیخ صاحب وړي کله رو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم روزنګي خو وعلیکم السلام خوشاله اوسه مهرباني ما دا اسمه یو پوښتنه ده چې زه مشکل لرم د شپې خو څوک دی دی را پاتې کوم تاجد کوم یا نقل کوم اچاره ته ویلې چې دا تاجد کې تاسو نیولې دی کې به چې مشکل پیدا کړي سمد اخبار
ایوه پختنه مداره ده از مالو ده ایوه وور وله سقاله ده او قلار خبری نشی کوله خفی ایب آسه بانی و خبری نشی کوله نجمون زاودت نشی ده کوله بده که منتا کمه گناه نرسیدی روزیم نشی نیوله نبیدیدی یعنی منتا قده کمه گناه نید سمه ده خبرونه گوره شیخ صاحب پدیره معلومان درکه شیخ صاحب رازو بیتا موضوع تا مرزو تاقه ورزی دی او پا طولانیزو بده غرسانه او که او پی یادی کم داقه فیسبوک او داقه نوره چی زمان خلکو پلاس که دی که دیشی او سو داقه ورز دی مبارکی ووی کریسمس چرم ده؟ مسلمان ده باره؟ دا زمان آخری سوال که دیشم داوی دی برنامه بده که لخبره کن مهربانی لونه مخوطنه داده چی د خپل عقیدې د اسلامي عقیدې د جناب محمد عربي صلی الله علیه وسلم د رسالت په ډیر خاص خیال ساتي با بیا ورپسې د ټولو انبیاء علیهم السلام په خاص احترام ساتي چیرته د عیسی علیه السلام په حق له سوچ نه بې ادبي ونشي دا په خپله بې ادبي ده چې څوک ووایي عیسی علیه السلام د الله زوی دی عیسی علیه السلام په دې سخت به خفه وي علماو ذکر کړي دي چې د دغه تفسیر دا د دغه آیات د تفسیر لاندې چې یا په ورځ د قیامت به الله عیسی علیه السلام ته وایي چې انت قلت للناس اتخذوني و امي الهین اے عیسی تا خلکو ته ویلي چې ما ته عبادت وکړئ او زما مور ته وایي چې دغه الله د عیسی علیه السلام نه دا سوال وکړي چې انت قلت للناس اتخذوني و امي الهین من دون الله اے عیسی تا دا کار کړی د الله طرف نه دا آواز وشي وایي د عیسی علیه السلام د هر ویښته د بدن نه به وینه راوځي د یار نه چې زه دا کار کوم دا عقیده اوس قوي په کار ده چې عیسی علیه السلام د دې خبرې نه څه خیرېږي نو د عیسی علیه السلام په نوم کې کرسمس نشته داسې د دوی خرافات دي که چا ورته تبریک مبارکباد ویل د ایمان نه خلاص دی هم عیسی علیه السلام درنه خفه دی یعنی څوک دا نظر یم مطلب دا و چې څوک وایي چې راځه هغه پیغمبر دی هغه به مرانه خوشحاله شي دا نظر یونه کې عیسی علیه السلام په دې سخت خفه دی ځکه دا څوک چې دا کار کوي دا د عیسی علیه السلام په ضد باندې دا کار کوي نو عیسی د کرسمس تبریکی د ایمان سره خدای پاماني ده د ایمان نه وتل دي په دغه سي مجالسو کې په هر نوم چې څوک وردی شرکت کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عیسی علیه السلام خلاف یو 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 پیغام دی شیخ صاحب د ټول انبیاو یو خدای موږ استاد هیواد افغانستان دلته الحمدلله نشته دی او نل منزل کیږي مثال زمون لیدون کې خو د نړۍ په ګډ ګډ کې دي په دغه ملکونو کې مثال عیسایانو دوی ته اختر مبارکي ورکړي زمون چې کوم اخترونه دي دوی ته مبارکي نه ورکړي دي او دوی سره په اختر خوشاله نه لمانځل دي لکه وو سغه سره کور کله ده کنه ژوند ده نو اوس که دوی مبارکي ورنکي هلته دوی ته مبارکي ورکړي دوی سره کور کله راشه درشه ده اوس په دوه جالو کې راګیر دي څه باید ما مخکې باید یو د خوشاله اظهار دا وکړي چې دا شل کاله چې مخکې تیر شول کله کله بم داسې مردار اوازونه د بګرام باز نه اوریدل چې هغه کسان چې دلته نجس اوسېدل هغوی به دا شی تجلیله و دا افغانستان د خاورې سره سازش نه درلود واقعا پلیت نظریه ده باقی د ستاسو د توضیح په حق باندې قدرمن سیره سب دسی باید وای که چیرته د عیسی علیه السلام په دین کې د دې حقانیت وای بیا د یو جواز لارې درلوده خو چې په خپل د عیسی علیه السلام په دین کې په حقانی انجیل کې دا نشته مسلمانان ته چې تبریکی ورکړی شي دا د مسلمانانو حق دی ځکه دین دغه اختر زمونږ دینی عقیدوي اصل لري مونږه در خپل پیغمبر پسې دروغ نه دی جوړ کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسو نوروز دا شی لرئ که تاسو ته الله پاک دا دوه اختره درکړي دوی دې د عیسی علیه السلام نه په صحیح سند سره دا وښیي چې عیسی علیه السلام د خپل کرسمس په حق له څه ویلي بنان دا د دوی د عیسویت اصل نه دی بنان دوی جوړ کړی مسلمانان دې کوشش وکړي که ورته اجازه وي د منطق د عقل د په یو آزاد بحث کې دوی ته قناعت ورکړي دا کوم شی تاسو کوئ دا صحیح نه دی دا د عیسی علیه السلام توهین دی هغه د خپل پیغمبر غوښې خوړل هغه د خپل پیغمبر د وینې په نوم باندې څه څکل دا کوم دین دی او بیا د عیسی علیه السلام یو انسان و یو جسم و آیا دومره خروارونه غوښې چې په دومره دنیا کې د کلیساګانو کې تاسو تقسیموئ د ټول انسانیت ته رسیږي نه نو ورته اجازه نشته دې دپاره موږ شرعي مجوز نه لرو چې فلانکي کتاب کې لیکلي چې زوار شه مبارکي ورته وکړه قطعا به دوی شرکت نه کوي خپل کورونو کې د آرام اوسېږي ځکه دوی اوس مجبوریت دی په خارج دوی ډېر جشنونه نیسي شیخ صاحب په دې ګاونډیو هېوادو کې ما لیدلي ډېر جشنونه نیسي او بعضې زموږ مسلمانان هم ورزي تفریح په شکل چې جشن دی ډېر خاص پروګرامونه دوی لري او د فیلم مرغم کوم پروګرام شته نو حتی موسیقي هم پکې
خلق ورزی عام مسلمانان دی ټکی ته پام نکوي ورته کې جرم دی او بالکل جرم دی دا زمونږ برنامه هم دا ده چې پیام ورکو مسلمانان دې په دغه ورځ کې په خپل جماعتونو کې پاتې شي د خپل جماعتونو او د خپل نبی صلی الله علیه وسلم احترام او درود چې د نبی علیه السلام محبت په زړه کې را ژوندې بیا هم تکرار وایم چې د عیسی علیه السلام حق پیغمبر د دغه عقیده سره هیڅ تړاو نشته هیڅ تړاو یې نشته دا دوی خپله خود ساخته او جوړه شوې عقیده مننه راتلونکو پښتنو ته عائشې پښتنه وې کله چې یو چا باندې غسل لازم وي چې غسل وکړي سهار وایي زه لږ وروسته به ولامبم بیا ماسپښین وایي زه مازیګر دغسې دغه ټیم او وخت اوږدول جرم دی ملایکې نه ورځي هغه کور ته چې هلته جنوب وي حدیث ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث د شرح لن محدثین وی دین هغه جنوب مقصد خدای نه خواسته چې د زنانه الله دې ټولو سات خو ځینې وایي چې کڅو قصدن بلا عذرن دا غسل تاخیروي نو دا هم د ملائکو خلاف او هم د فرض مانزه د قصدن فوت کېدو مجرم دی دا مجرم دی مور سره دا قید بلا عذر ولګو کله کله مشکلات وي نو کا وخت مساعد وي فرصت وي غسل نه کول د فرض منځونو سمره عذابونه چې دي دغه په ترک سره دا ورته لازم وي خوشبو چې پلار می په کورونا بيماري باندې وفات شو پس کله چې غسل ورک دا غي نه رسته په دې ګیره باندې الله ولیکل شو خلک قسم قسم خبرې کوي شریعت پر اړه سوال من بار بار ویلی دی دغه د الله پاک د نوم د رسول الله سلام نوم لیکل یا په بازي سترګو کې معلوميږي دا د الله پاک د قدرت او حقانيت سبب دی نو موږ به په ټول مسلمانان باندې ګمان لرو امید مداد د الله نه چې دوی والد صاحب الله بخلي وي الله ورته بخنه نصیب کی اشراق المنز او تاخ المنز او ثوابونه بیل بیل کې یو قسم نه څه تفاوت خو په هر مانځه کې خپل فرقونه شته خپل وخت خپل هغه توجه کم چې د اشراق لمونځ دی ته دې په اړه باندې حدیث هم زیات دی خو هغه خپل کم ملحقات چې وسره وشي د سهار مانځنه کینی او اسکار کوي چې سهار شي او مر روخیږي بیا دوه رکعت مونځو کې نو د حج عمره تامه ثواب شته څومره ډیر نو یعنی پوره حج عمره ثواب دی دینه معلومی چې د دوحا د مانځنه د دې ثواب زیات مننه شیخ صاحب هم اړ کړل السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ما دې کمپاین نه اړ کړی ولې مهرباني هاي ما خوان دا چې ما یو اندرو دا هغه درې کال خوان درو کو بیا چې موږ د دولت مریض او نو زه کوم لا تاو بیا را پیدا کو یو پیدا شو بیا مو سره خبرې وکړې چې ولې لاړې يم څنګه دا څو وخت نه دی ری ویل چې د ځوان نه کومه یې خو به خلاص ځوان د سره و سره او کو یو د درې میاشتو سره او بیا وروښ لاړې او څو وخت بیا مو ته ویل چې بیا م را پیدا کو یو څو وخت وو بیا ورک شو بیا بیا چې نور مونږ اوس یو څو وخت کېږي چې ما خو ما خو څه ځنګ وو خو ته ویل چې زه هغه طلاق ورکوم نه به کار دا نه غواړم آیا مونږ طلاق کېږي او که یو څه منتظر وو چې یا خپل وخت مال خو نه طلاق ده نو سره ځان نه کوم او مونږ ته په خط باندې کا طلاق ولیکل شي او یا په مونږ ته په ویډیو کې راولي کې مونږ باور کوو څنګه دغه نه مونږ باور نه کوو یا یو څه صحیح ده په ویډیو کې تاسو خپل خبرې تاسو مراو به مال څنګه طلاق شوی ده آیا هغه طلاق صحیح کیږي او یا کوم منتظر ته وو سمه ده خبرونه ګوره شیخ صاحب په اړه معلومات درک شیخ صاحب جواب ته راځو خا دوی څه ویل چې د اندرور دا مېړې درې کال ورکو به مرا پیدا کو به کوم میاش نیمه تیر کړ بیا ورک شو خو بیا سره را پیدا ک بیا ورک شو سره هم نسې ورک ته وسی هغه د دې خسر ته زنګ وهله چې هغه ته ما طلاق ورکو مې یم ورکړی دي دوی ورته ویل چې داسې خو به ونه شي ویزه به ویډیو درولې کوم په ویډیو باندې یا په ټلیفوني خبرو باندې چې دا طلاق ده کېدې شي دلته به دا دوه بخشه تقسیم کو یو دا چې الفاظ ته به ډیر خیال کوي چې طلاق ورکوم یا طلاق مور کړی دي طلاق ورکوم نو دا نه طلاقيږي و عدد دا بیا ګوري چې څو طلاق ورکړي او کچیرته مطلق دا ویل چې طلاق می ور کړی دي نو بیا به دا طلاق رجعي وي پاتې شو دا خبره چې اوس د ټلیفون یا د ویډیو لاره حکم څنګه زمونږه په قضایي سیستم کې غق سند نشي جوړېدل ځکه غق تور ته جوړېدل شي خو کچیر ته د دې ټلیفون نه غیر د نور شاهدانو د وجه ناس دا یقیني قضا ته ثابت شي چې आवाज د دې مې
یعنی پک جال ونشي نو ټلیفون کې طلاق کی bale دا بل موضوع چې ثبوت یې علیحدہ شه ده خو کا مطلب دا وی چې یقیني ثابت تشو چې دا مثلا خپل میرمن ز ټلیفون کوي کوروالات متعلقین ته چې ما طلاق ورکړي دي ټلیفون لاله طلاق واقع کیږي دا مشکل نشته پدې ازو چې نیګول پښتنه ته تهجد او نفل کوم عادت شویم ارش په پاسېګم کوم چې وینکم خوب ناراضي خلک راته وی چې په دې ځان ما عادت کو دا د باندې فرض کیږي ښه قدم سره زبنګ فیسبوک باندې یو دغه لیدو په افغانستان کې مفتیان ډیر دي ډاکټران ډیر دي چې اوس موضوع لیکلې وړي خجال باس bale نو غوښتنه مو دا چې دغه په بیزه فتوا ورکول خلک د عبادت نه را بندول دي نه دي خورکی ته خپل تهجد هم کوه نو فلم کا پتا فرضی نه د فرضیت زمانه 13 شو او د نبی علی السلام په حق لباندی به کله کله او عمل پرې خود وای د دې ویر نه چې ربانه فرض نشي بیا به امت ته مشکل وي کله چې نبی علی السلام دنیا نه تللی نور نه احکام فرضیږي نه سنت کیږي نه واسه چې فرض دي واجب واجب دي د دې نور څه تغیر نشي راوستل تخپل تهجد او نوافل کوه دعاګان مونږ ته پکې کوه بل پښتنه د ویلور میده د ولس کالو د خبرې نشي کوي مونږ نشي کوي روژه نشینی ولې په دیغه به موږ مجرمان نه نه قطعا الله پاک ورته شفا ورکي اوس پر د مکلفیت دوره هم نه ده کله چې دوی د مکلفیت دوره ته ورسیږي یعنی بلوغ ته ورسیږي بیا د ګونګه د پاره خپل احکام دي ان شاء الله چې اندل فرصت به تاسو مجرم نه کدا منظم نه کدا معذور عند الله ده یا خدا معذور چې ګونګه د مشکل دی بل چې عمر لا دې ته نه ده رسیدل چې غیبان احکام فرض کړی مننه شیخ صاحب چې د خبرونه د پښې ویل تاسو مننه کوم سلام قدرمن لره ګرام لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضری ګو تر هغه مو پر لو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشاله اوسه لاله دلمو مننه